او په دې ځای کې پړا وا چاو قافله ولږ وخته 파ره خو جکله قافلت لنه ما تجواب میلاوه شي قافله روانه شو زی ځواب په خوږي زنجيرو هغه زنجیر می کټ کو په دیشي او روان شو مخافلی سره لاړم قافله سره شامت ورسیږي دغه واقعي ده په شامت کې چرچ ته پوس می او چرته لاړم او دغه پادری سره د چرچ دغه سره دیره شو ما او دغه نه د ماوي اجازه خو د خپل قسمه توکړه او د دینیز د کول غواړم او زه په دې دین باندې ماینه ما باس اگر ته د مسائل خود لري او دین را ته خود ورته خوډي خراب شاله او د خلکو نه به زکاتونه او صدقې او خیراتونه را جمع کول هغه به ځان لجمع کول خلکو لپاره ور کول عوام غریب غریبا را به نوم به شره جمع کو غریبان لپاره ور کاو او ځان به ذخیره کاو ډیر مشهور سپینګي دغه ډیر عمر و هغه مرشو چې مرشو خلک را جمع شو دا د تدفین او دا دغه د لپاره نو ما خلکو ته له دا خپدا کار کا خلګو دروغ او احساسه څه بوده مال د خزانه دا او د ټول سونه او سپین سر زر او د چي جګه مکلی دي جام هغه می خلکو ته خودو خلکو دمو سيزو دفنو نه دا ورغ خيانه ته کړلې دا غيبل بل کس راغې دې چرچ ته ودې دغه زمادار شو وغه دې خلکو مشهر شو هغه بجوم خيسته عبادت کوو ډېر نیک سړی او صالح سړی او ما دغه ډېر سيزه کړله اغم دغه سي ضعیفه شو ماغه ته ویاله زخه سره غلې او موسان می سيزه کړو ضعیف اوس چرته لاړ شم اگر ته بل بادري و خو بل چرته ورې غلم چې آلته لاړ شو اغه پادری نه هغه د دین 16 ځمنګه حلته لاړه مګند شي کمزور او ضعیفو اغه مفاد کې دوه هغه مې ته پوسګزوس چرته لاړ چې مغل پلانیزه تلاټا اخر کار زوي او اخيري پادری سره شميله شو مډيره موده باد هغه مند شي ضعیفو هغه ته ویله ته خوري بختوري انسان او دا د اخيري نبي دور دی اخيري نبي را روان دی او اخيري نبی نه حدا د چيو خواغه د خلق صدقې نه خوري هدي او تهبي اخلي خو صدقې نه خوري او دوه منخه داده چېغه په دې دوانه دغه وګو منځ کې مہر ده د نبوت مہر ده او بل نه داده دا چېغه په دې علاقه تر از شغلن علاقه وي او کژوري وبکی او هجرت وبکی د عمر نکبل ملک تا نو د کارو د شغل وتن وي نو بس زه دغې نه روان شم او ما زه خدي تل غواړم او دلتا احمدي په ادلي سره تجارت شروع کړو ډيري غاغان ميوبزي ميډير مال مي نو بس اراده مو کړو قافله را لمه قافله دي وي چې دا مال بل خپل درک ما خو ما د غزيته ورسوي دسي علاقه ده کجورو علاقه ده لمن خو بسل تروانتاب ورسو چې را روانو بسلارګه زخرت کړه او ګداو اقيده خرڅې کړه دا خرڅې دون زغ غلام شو ما دغين روستو بیا زي يهودي واغست یو کس واغست ما يهودي واغ واغست ما او دغه سره مو هغه سمې کار کاوه خدمت میګه خو د علاقه را دسی لګیدل چیردا واقعا علاقه د زګ شغلنه ده او کجوري دیو بس ما به کجورو شو کول او کجورو د بخاتمو د کجوري مزدورې می سړيلا کوله بډي ګورز دسی د په کجوري بوتي کجوري شو کومه یو کست تیز در روان دی د ترز ویری او دته وېټ پلانیا او خبر نه ما هغه وته نه ول چې دا دغه خلک چي دي د بنوخوره زا ډیره جيبه خلک دي د یو یو کس راغله مکینه او ټول چاپی را شوی دی هغه ته دا ډیر احترام کوي ډیر دغه کوه د الله نبی دی او ډیر جيبه خلق دی نو زه د خبره څنګه وکړم ما دا بره کاجور نه دغه وکم او قابوت شي پرپیدو مشراولیدم مخکې د انتظار کوم د دې خبره انتظار میکوم نو زره زر کتره کوشم او ما. مال هان سوي سوي څوک څوک هغه مالک ما چې وځي چا ځای مضبوطه سر په دې دغه راکړه زه خپل کار واپس ونی ته خوښ ست دي سرڅ کار دی ما زاسته پوس کوم څوک راغله زه واپس خو هي جام بس پر کار مې شروع کو نو چې کجوري ملګري اجازه مکړي چې سبا ما خام شو نو بس لا لمه لاړه مو مسجد قبا ته او التمه نبي عليه صلوات و سلام ویلي دو نو ما نبي عليه صلوات و سلام ته کجوري وړاندې کړی چې ډېر صالح و نیک شړې او ساسدا ملګري مې وته مې یو د کجوري والا دو خړې نبي عليه صلوات و سلام د کجوري پخپلونه خوړي او ته مې د صدقه ده د مې د صدقه پر از ما ترونه صدقه ده نبي عليه صلوات و سلام د کجوري پخپلونه خوړي ملګرو لیور کړې نو <تسجال> فرهم زه اند خبره پریوته چې د یوولنې نه خصوصي شوه د الله نبي دی سوال چې واپس لاړم سوال مې نوري کجوري راوړي بیا مې توړان دکړي بیا مې ورته ویل د هدیه د توحبه د نبي علي اسلام په خپل مخړه ملګر لمر کړې نو بس زه مطمئین شم چې دا د الله رسول دی د شي په توجه مرتقتل نبي علي صلوات و سلام باندې او مخ ته ومه د شي په توجه نبي علي اسلام پوه شو نو بس نبي علي اسلام د ساده را خو نوبي علي اسلام سلام د مهرې نبوت مخکل کو او مات نبی اسلام ویل سلمانه مخ دراشه څه چاله ده نو مات ټول قصه وکره نو مات ویل سلمانه بس ځان مکاتب کا کاتب مطلب مالک ته پیسې ورکه او ځان آزاد کا نو بس ما سید رسول الله لاړ مخ په مالک ته خبر ما او کنه غویل چې دریسو د کجورو بوټي بناله ازما په باغ کې او څلور څلويخ غالبا څلويخ دغدي اوخی داولل راکین زوب دازادو سپینو زورو اسرو درو پای زوب دازادو ما نبی علی صلاتو سلام تر عالم معتذی کریم او تو کو نبی علی صلاتو سلام صحابه تو ټول صحابه را سلیم دادو کو ټول کې نغې تو خمیره کو دا کو جو دا بس غلې او دا مینال کو ټول پوره شو په دغه باندې او غ پی سیم نبی علی صلاتو سلام مال راکړې غیم ورکړې او وست ز غ آزاد کړه او راغلمه دا تفصیلی واقعې ده ما مختصره وکړه سلمان فارسی رضی الله تعالی دغه شان دي مسلمان شو او سلمان الفارسي رضی الله تعالی او داغه دغه دا مسلمانانو ډیر فواید میلاو شوې دي او ډیر غزوات او کې جنگونو کې دا تجربه ډیر په کار راغلي دي خو بده کی بنیادی سبق مختصره خبر وکوم چې حق د پاره جکم سره پزړه کی طلبي د انسان الله غته حق نصیب کوي د دین او د توحید د الله د سی غټ نعمت دي چې د کم انسان د توحید د پاره پزړه کی جذبه نه او چاحت نه او طلب نه اله ولا نور کوي سلمان الفارسي د ګوري طلب الله ولا ورکو من خلک ډیر موږ ته دا, دا قران دا دا کارشی، کارشی، او د سنت د خبرې خوږیخ کار شي خوښ تخ کار شي او ډیر خو جوړکیم د شوق په دا شو یو الله زمای نصیب کی الله دا عقیده مې نصیب کی الله دا عمل مې نصیب کی الله ماده سي جوړ کی او د غید لپاره موږ اسباب شروع کو وسایل او اسباب او زراعی الله سبحانه و تعالی دا کور د انسان د زالانه د مرشوم د نارینه الله دی مرتبه تر رسید چې الله د توحید عقیده او د عمل صالح او د خسته ماحول او د خسته مجلس دغه نصیب کیږي الله سبحانه وتعالى د سلمان فارسی رضی الله تعالی و و او غونته کې زمون د ټولو پزړو کې زمون د قوم پزړو کې او زمون د ټولو ملګرو پزړو کې د حق جذبه او د حق محبت پیدا کی وصلی الله علیه